بسم الله الرحمن الرحیم. موږ سره میټن موږ واغوستو او دا د میټن د بین نو راځي چې د انباکسینګ وکړو، تاسو ته وښیو چې یاره میټن څنګه ښکاري او په دې ډبې کې دننه څه دي. ډبې کې دننه راځي چې ډبې کولاو کوو. دا ډبې نه لاول پلاستیک موږ لرې کړو موږ چې اساني. نو په ډبې کې دننه ډایرکټ زموږ سره د موبایل دی. ټیک شو. Huawei Mate 10 د دې دوه نورې ورجنې راځي. Huawei Mate 10 Lite، Mate 10 Pro. Mate 10 Pro په 64 GB او 128 GB بلټن میموري کې راځي. هغې کې نوره میموري کارت پکې نه لګي او هغه واټر پروف دی. لږ ډېر معمولي پرخ پکې د دې نه په دل مطلب لږ ډېر پرخ پکې دی، ډېر نه دی. راځئ چې وګورو چې په ډبې کې دننه نور څه دي. نو د دې پیکینګ خو یې ډېر ښکلی کړی دی. ډبې کې هر شی ښه ښکلی په مختلف دغه باندې ښه دی. دا زموږ سره سکرین پروټیکټر دی ان کیس یو سړی لګول غواړي. د دې هغه له پاسه کوم دغه چې دی هغه ډیټیل یې ورکړي دي. په دې موبایل باندې دلته کې پته نه لګي چې ښکاري او که نه. ډایرکټ په ډبې کې دننه پروټیکټر لګېدلی که یاره یو سړي نه خوښوي چې یاره ما ترې لرې کړه، او اکثر خلک په پروټیکټر لګوي. نو د کمپنۍ نه به ډایرکټ پروټیکټر راغلی دی. د دې نه علاوه هواوی د خپلو موبایلو سره نن سبا د دې غټو موبایلو سره د سیلیکون کیس یا پلاستیک کیس ورته ویلی شي، دا ډایرکټ رالیږي چې مطلب څنګه دی د بکس نه کولاو کو کیس ورته ولګي. یو څو ورځې استعمالولی شي د ښه کیس اخیستو دپاره د ټیمه پورې. د دې نه علاوه دا د دې سیم ایجکټینګ ټول دی. سیم چې کوم بدلولی را بدلولی شي پې دا به سیټ ته کړو. نور په دې کې دا کتاب دی، څوک چې سره ګوري نو ښه. دا د دې کیبل دی، فاسټ چارجینګ کیبل دی. د کیبل چې دی د دې ټایپ سی کیبل دی چې کولی یې کړو. پیکینګ یې ډېر مضبوط کړی دی. تاسو کتلی شئ یو ایس بي ټو ټایپ سی کیبل دی. د کیبل کوالټي ډېر څه مټک مټک ښکاري ما ته، خو داسې ښه نه ښکاري، خو د استعمال سره به یې پته لګي ځکه چې ډېر زیات مټک دی. نو اکثر دا داسې مټک کیبل چې دي دا ماتېږي ډېر ژر. د دې نه علاوه د دې سره هیډفون کوم چې نارمل هیډفون راځي په د موبایل سره، خپل اوریجنل هیډفون. او دا د دې چارجر دی. د دې خپل دې ورته سوپر چارج وایي، دغه ورته فاسټ چارجینګ وایي سامسنګ. او دا دلته کې لیکلی سوپر چارج. ټیک شو. دا به واپس کېږو، دا به سیټ ته کړو. راهبه شو موبایل نه. نو موبایل نه به دا پټۍ لرې کړو چې یاره تاسو ته یې وښیو چې د دې ډیزاین څنګه ښکاري. نو ډیزاین خو ډېر ښکلی ډېر زبردست دی. خو یوه خامي پکې دا دی چې د ګوتو نښې پې ډېرې ښکلي ښکاري. مطلب چې یو سړی داسې نیولی دی نو پته نه لګي چې تاسو ته په دې کیمره کې ښکاري که نه. دا تاسو ته کتی شئ داغونه پې ډېر زر راځي. ډېر سینسیټیو دی، پلاستیک دی، نو دا کور به ورسره خامخا استعمالوي. راځئ چې چالو کړو او دننه د دې سیټ اپ وګورو چې یاره دننه به دی څنګه وي. ښه موبایل کې چارج نه و، موږ چارج ته کېښودو. نو چارج یې هم ټیسټ کړو چې یاره دی په څونه ټایم کې څونه چارج کېږي. نو تقریبا په 20 منټ کې د 38% چارج شو. نو لکه د هواوی سوپر چارج چې کوم دی واقعي سوپر چارج دی. موږ به دا هسې وګورو چې یاره د دې سیټ اپ څنګه کېږي. سکرین په دې دغه کې موبایل کې صحیح نه ښکاري. په دې کیمره کې لینګویج سیم کارت پکې وایي نشته نه دی. I agree terms and conditions about services. نیکسټ وایي کو، وائی فائی به سکپ کو.
find location, improve more, agree وای کو synchronization زمونږ نه دی پکار، system data you can record your personal data and setting, cloud پکې دی، fingerprint set up کولای شئ، enable به یې کوو، موږ به وګورو fingerprint set up د راپرس که موږ څه پیټرن ورکړو دن به یې کوو، به یې ګورو چې دی څه کوي. په مختلفو طریقو باندې او په دې باندې د خپل ګوته به یې فنګر پرنټ سکینر باندې سکین کو. ټیک شو، سکسسفولي انرول شو، ګیټ سټارټډ. دا زموږ سره د دې اولنی کم دغه چې دی لوک چې دی هغه داسې دی. نو فی الحال خو دا موږ صرف هسې د دې سیټ اپ وکړو، انشاءالله موږ به د دې مکمل ویډیو جوړو. ستاسو د دې موبایل د په باره کې څه سوال یې لاندې لیکلی شئ، موږ به کوشش کوو چې یاره په هغه ویډیو کې د هغې په باره کې هم خبره وکړو چې یاره په دې موبایل کې څه دي. د پاسه په دې کې دغه دی هیډفون جیک دی، پکې آیار بلسټر د ریموټ کار کوي، په دې باندې خپل ټي وي وي کنټرول کولی شئ که چېرې اوس هم څوک استعمالوئ. سایډ ته پکې دا بټنې دي، والیوم او پاور، لاندې د دې سپیکر، مایک او ټایپ سی کنیکټر، او په دې سایډ کې د دې سیم ټری دی، په دې کې دغه لګي میموري کارډ او سیم. نو د دې سپیسیفیکیشن چې کوم دی هغه تاسو په دې سکرین باندې کتلی شئ، تاسو ته په دې سکرین باندې راغلل. د دې ویډیو په حواله سره د دې موبایل په حواله سره یو څه سوال وي هغه تاسو په دې کمنټ سیکشن کې لیکلی شئ. انشاءالله موږ چې کله د دې موبایل فل ریویو کوو په هغې کې به د هغې جواب درکړو. د دې سره د الله په امان.